አቶ ሰለሞን በመጀመሪያ እድሉን ስለሰጡኝ በጣም ነው ማመሰግነው። የመጀመሪያው ጥያቄ የሚሆነው ኤፍሪ ከተቋቋመ ምን ያህል ጊዜው ነው? እንዴትስ ተቋቋመ? ማለቴ በማን አነሳሽነትና አሁንስ ያለበት ሁኔታ እንዴት ነው? የት ነው ያለው? አላንሱ ወይም ደግሞ አላንስ ፎር ፍሪደም ኤንድ ዲሞክራሲ የሚለው ድርጅት የተቋቋመው በቅርብ ጊዜ ነው። ከ6 ወር በላይ ማሆነውም የተቋቋመው በማን አነሳሽነት ነው የሚለው ጥያቄ በእውነት ኢትዮጵያ ውስጥ ባለው የሰቆቃ አገዛዝ በምክንያት ነው የተነሳው ማለት ይቻላል። ብዙ ተቃዋሚ ቡድኖች አሉ። ህዝቡ በሙሉ ይህንን ሰቆቃ አገዛዝ የሚቃወሙ ነው እና በአንድ አይነት መልኩ በትብብር መልኩ በአንድ አይነት ወጥ ይህንን መንግስት በሰላም መልኩ እንዴት አድርገን ተቋቁመን የህዝብ መንግስት እናቋቁማለን የሚለው ጥያቄ ነው ይህንን ድርጅት ያቋቋመው። ዋናው አላማው የቅንጅትም መርሆ እንደመሆኑ መጠን ዲሞክራሲ በሆነ መልኩ ህዝቡን አሰባስቦ አነሳስቶ የዚህ አይነት አገዛዝ ዲሞክራሲያዊ ጸረ ኢትዮጵያ የሆነ አገዛዝ ኢትዮጵያ ውስጥ መቆም አለበት፣ የህዝብ መንግስት መምጣት አለበት፣ ህዝቡ የራሱ የኑሮ ወሳኝ መሆን አለበት ከሚለው አንጻር ነው። በአጠቃላይ የተቋቋመው የዚህ ጸረ ኢትዮጵያ የሆነ የመንግስት አቋም ነው ማለት ይቻላል። እሺ፣ ሌላው ዋናው ጥያቄ የሚሆነው ቅንጅት ሰላማዊ ድርጅት ነው፣ በሰላም የሚታገል ነው። ማኒፌስቶም በሁሉም ቦታ ላይ የሚታወቀው ቅንጅት ሰላማዊ ድርጅት እንደሆነ ነው እና አሁን ግን ኤፍዲ መሳሪያ ካነገቱ ድርጅቶች ጋር የተፈጠረ ትብብር ነው እና ያ እንዴት ነው? እርግጥ ነው ቅንጅት የሰላም ሂደት ወይም ደግሞ የሰላም ትግል ያለው መርሆ ያለው ድርጅት ነው። በዚህም የተነሳ ነው ሰላምን በመፈለግ ነው ያን ሁሉ ኢትዮጵያ ከጠረፍ ጠረፍ ሊያካትት የቻለው። ያለፈው የምርጫ የሰላምን ከጦርነት ይልቁንስ ከመገዳደል ይልቁንስ ከመጠላላት ይልቁንስ በሰላም መንገድ የኢትዮጵያን ጉዳይ ሁላችንም ሁሉ ኢትዮጵያዊ የተካተተበት የሰላም ጉዳይ መሆን አለበት ተብሎ በምስክርነት ነው ያለፈው ምርጫ ሰላም ከሁሉ የበለጠ ኃይል ብሎ ነው ህዝቡ የተናገረው። እና ቅንጅት ያንን መርሆ ተከትሎ የሚሰራ ድርጅት ነው። ግን ደግሞ የቅንጅትን መርሆ ከሁሉ ቡድን ጋራ በሰላም መንገድ ለማምጣት መርሆም ይፈቅዳል። እና እነዚህ ከዚህ በፊት በልዩ ልዩ መልኩ ከዚህም አገዛዝ ሆነ ከመጀመሪያ ከዚህ በፊትም በነበረው በመንግስቱ ኃይለማርያም አገዛዝ ጊዜ ጭቆና አለብን፣ ብሶት አለብን፣ አገዛዙ ዲሞክራሲያዊ አይደለም፣ ፍትህነት የለም፣ እኩልነት የለም፣ የወንድማማችነት የእህትነት አስተያየት ጠባይ በመካከላችን አይገኝም፣ ይሄ ደግሞ የሆነው በመንግስት መጥፎነት ነው ብለው ያሉት በሙሉ አሁን በቅንጅት መርሆ ውስጥ ተካተው ሰላምን ያለፈውን 35ም 40 ዓመትም ሂደታቸውን ገምግመው የሚያዋጣው በሰላም መንገድ ነው። ስለዚህ ቅንጅት ደግሞ የሰላም አሸጋጋሪ የሰላምን ተሸካሚ መኪና ነው ብለው አምነውበት ያላቸው እንኳን የመለዮ ለባሽም ሆነ የጦር ትጥቅ ቢኖርም እንኳን ያ የትም ስላልደረሳቸው በተቻላቸው መጠን ሞክረዋል። አሁን ደግሞ በቅንጅት መርሆ በኩል ተካተን ሰላምን ይዘን ኃይል ይዘን ህዝቡን ይዘን የህዝብ መንግስት እንፍጠር ብለው ሲሉ የተቀረነው በጠቅላላ እሰይ ተብሎ እልል ተብሎ የምንቀበላቸው መሆን አለበት። ምክንያቱም ከጦርነት ከመገዳደል ከስቃይ እርስ በርስ ከመጣላት ትተው አሁን ወንድማማችነት፣ መግባባት፣ ፍቅር፣ ሰላምን ይዘን እንሂድ ነው የሚሉትና ይሄ ከቅንጅት መርሆ ጋር በሙሉ በሙሉ የሚካተት ነገር ስለሆነ ደስ ብሎ ነው የምንቀበላቸው። እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ የሰላም ኃይል የሰላም ባለቤት መሆን አለበት ብለው ነው የምንለው። እነዚህም ትጥቅ የታጠቁት ሰዎች ይህንኑ ነው የሚያሳዩት። ሰላምን ትተን ማነው ትጥቅን ትተን መጋደልን ትተን እኛም ወደ ሰላሙ ጠረጴዛ እንምጣ። ለዚህ ነው ሁሉን አቀፍ የሆነ የፖለቲካ ስብሰባ
باسچکوای مدرگ عدل بات بلند من تراو یه نده موسندل یتاتکو مکو تی پی ال اف مکو تادقال ویانی تادقال ویانیم زیه یه سلام درد درست این دیگه با انفلگ علن نه یتکارت تقوامی بود نشیشال میتاتکود ویانیم تادقال نه بعد تکالای به سلام من گفت که هدن لحاظی تو مفتی نامه تعلیم سلام من نامن نه هولوی تپیاری یه ذهنت ناست ساسه مدقف مکابل علی بات میگلالو. اشی لیلاو تلانت انداینو سه سوالی بذار سو یه مکوچت نگرالو مکوچت سر اندیت اسکزاری علما و کاتچنس لیفری میپن نگرالن نه لمن زجیه نکانو دیاس کتلانتو سه سوا مندنو لمارگس یا کداچوت. اندو به مجموعات نه نه بوستون است تا در لگو سب سبا با اونت اندو آریا تو هنو کارساختود به یه وطن میاد لبه تلاله این یه سو بسلت یه تیاکی وچو یه مکوارکوروس لحاظی علاوه سمت بزگتا به مدمامت به مسمامت به مکوابر یه نبر سب سبا لبزوگیزه علاوه یهود یه سب سبا عینت نه نه بزیت نسا بوستن یا لاتوتن نیتوپیانش بمولو، اونکان دسته لاتو، اونکان لندزاینات آریان نت آباق کاتو لالو. اسکاندرس یه تبرو به یه وتویالت و وقت میکنیت یه راسو یک نجیت یا سرار وستاچنست یاللو. اندمان یا چه مدرجت کجیه گزه بزواینت کرانیم سرسته داده باهونم با سرار ملکوی تلاجو حسابش نبرو. سون هنیاو ک سوستور بافیت یا تببرو فیلمان کان که هنوز ودیخ به ما کلاچن به سرار ملکوی تلاعی هست و وسنا ببرو نسون از کمین وسنا چون ناس کمین نبلا لاتو درس گزی وس دوال آهنگن کبوستن جمران اتلانتام که زیفت یزیو عینتی تببر سب سوا نبره لیلوش کتموچ یهدن یزی یتببرو علامه تببرو لیتوپی هزب چگر سلامن عقفو یمیهد مهونون اسرگتن یندن دیتوپیوی یزی سلام تساتفی عداباری یزی سلام دگافی اندیهون نگر به تشالمت انترتن دارگالن ارگت نو تنش قویتنال گن کدمن دالکوت به محکلاتشن تنش یستحسب چگر و امدمو یسرال چگر یتلاییه بزوه سابوش متوسط نبرو نشون از کم نقاطی اچو درس نبره سوق زیاد لفه مثل نیل نهون نه تندام وده مهراب سان هوزی اتو لنجان نا اتو برانه ما واحد اول میکاتلم سامن توچن دزیوانه نگری نورالوس لذی که هلتون ور عطفتان اندونه میکاتلم هلتون ور دمو بتش علمتان فتان نوالم الکوادرگن بمولو آمریکا نگر بچه سهون اروپا هم درس یه ذهنی تو برون تلاق تقبار نماس رداتن نه تو پیانو چگارا ابران است و ابران آن دو تا گه بچر کسی است گل دو گیب من ندارد که ببافه اندر سالم بیا گم تالو اشی یه مچار شاوت یه که انگلی میانو لفی افری انگلی آهن اندر سومان نگار گنایارا تور دیجنو افری لمس ادغ یان دان روزیگا یان دان دیتو پی من دنمی تبک بات من اسمارگال بات اند زیگن نتو اشونم لو یان دان دیتو پی سلام سونو دیتو پیانش به تفتراتن سلام آویشنن و چی هدن تولنت هن کفتم ارسال ساختن تندشیم کردنی بینور بنم کن یه سلام سوچ با من آشن یه بهاری آشن نبیلالو سعی هندم بهاری به تشالمتن به گل سایهون به هرسه ملکو عیتنو هول آشنم تبابلن یه زی یه سلام حال یبلتال که زایبر گردمم بونو تو کنه یبلتال تولنت میمتاو که مساری انصارنو یه حزب گندنیون نت میمت آدمو کسلام انصارنو مبلت اگه میمت او کسلام انصارنو تصفح میشدم سلامنو تورن نت عدلم سر زی یه نت تورن نت بالفو آربامت هدناوال عیتناوال علا واتم مساریالله شو بمولو لگزی مثل لنجی بمنم میت ملکو انقان ماست دادر مت دادر ماشیلم سر زی یان دنی تو پی یکان مسوسلونه وات آتوم بنیدمی میالوم کنیم میشم اگلوم کانتم یان نسو عیتوت
ጦርነት በቃን አስፈልግም ባለፈው ጊዜ ተጣላነው ይበቃን የሚለውን ነገር ትተን አሁን ወደ ሰላሙ ወደ ኃይሉ ለስመጣን የሚችለው ነገር መሄድ አለብን የሀገሪቱ ብልጽግና የሚመጣው በሰላም ነው የህዝቡ መተባበርና በሰላም የሚኖረው ሰላም አገር ውስጥ የሰላም አስተዳደር ሲኖር ነው ስለዚህ እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ይሄንን ትብብር መሳሪያ አድርጎ አገር ውስጥ ያለውን የፖለቲካ ችግር አንድ ባን እከሌ ቀረ ሳይባል ተደጋግፈን በሰላም ኃይል ይሄንን መንግስት ወደ ሰላም መንገድ ሰላማዊ መንግስት አይደለም ይሄን እናቃለን ወደ ሰላም መንግስት ማምጣት ህዝብ ይችላል ብለን ስለምናምን ያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ ይሄንን ትብብር በተቻለ መጠን በየከተማው በየጓደኛው በየቤተሰቡ እንዲደግፈው ነገር በጥብቅ አሳስባለሁ እሺ አቶ ሰለሞን አመሰግናለሁ በጣም እሺ